اسلام علیکم منګر وسه کوي د وېسال انسانیت میډر طرف نه دلیم زل تاسو راغما دغه ته اترور د غریبا بې وسه د لاچار د بے سہارا د الله دې تر ټولو د هندو د فرندو حفاظت کی او هغه دې دا هیڅ هم الله نه محتاج کی دا مرګر وړي د افسوس وړي د سو خبرې بوجوي او کچا کې خدر دي کنه چې مونږ کې الله دې کې نه نه مونږ الله سپت دا نه درا کړی الله دې مفهوم بوجوي نو دا ترور د ګوري تاسو د لزا ګور سره کینی بوجوي چې هر چا وس کیږي راشن کیږي پیسې کیږي تاسو ما ترولې گئی موبائل دا نشته ما ترولې گئی سپه دا دی دا ورکړه ډیره مننه مهرباني الله هم ټول خوشاله و پات.